بسم الله الرحمن الرحيم. وأما العصبة بغيره فأربع من النسوة وهن اللاتي فرضهن النصف والثلثان يسرن عصبة بإخوتهن. عصبة النسبي دري قسمو نيو عصبة بنفسه داغ ذكر أشو مخكي أصور بسيد عصبة بغيره نعصبا بغيره دا سلور زنانة دي خپللور دا زويلور اعياني خور او علاتي خور هر يو دا دينا زي فرز دا او هر يو دا دوينا عصبا گرزي پا خپل رور بانده خپللور د زویلور اعیانی خور علاتی خور هر یو د دوینا زی فرز ده او هر یو د دوینا عصبه ګرځي په خپل رور باندې چې خپل رور ورسره وي نو دا به عصبه شي لکه خپله لور نو ورسره خپل زوی د دې رور دی نو دا رور د دې دا رور عصبه دی د مړي زوی عصبه نو د مړي لور یې عصبه کړله د زویلور دا زی فرض ده خو د زوی زوی چې ورسره شي نو دا به عصبه بغیره شي. اعیانی خور زی فرض ده خو اعیانی رور چې ورسره شو نو عصبه شوله. علاتی خور زی فرض ده خو علاتی رور چې ورسره شو نو عصبه شوله. نو دا څلور زنانه دي خپله لور د زوی لور اعیانی خور علاتی خور هر یو د دې نه زی فرض ده او هر یو عصبه ګرځي په خپل رور باندې. فأربع من النسوة ندا سلور زنانة دي وهن اللاتي دا سلور وعلى أغدي فرضهن النصف والثلثان چه فرض مقرر حسد دوی نصف دا فحالت دا انفراد كي والثلثان يا الثلثان دي فحالت دا اجتماع دا كثرت كي خپل لور كي ودا نصف دا زوی لور كي ودا نصف آیانی خور که یوه ده نصف علاتی خور که یوه ده نصف او هر یو د دینا چه دو یا ده دوانو دیری شی نو سلسان ور لکیگی یسرن عصبتن به اخوت هن هر یو د دوینا عصبه گرزی پا خپل رور سرا یو کیر خراک آگا یو سره مرشو یوه لور ده یوه زویده نمال به درې ځای کې دا لور دا زی فرض وا خو دې زوی سره عصبه شوله لذکر مثل حظ الانثيين هلک له دوی شي جینې له یوې سره دقه شانتې بنت الابن همدې ته لاندې ولیکه ځه بنت الابن بنت الابن چې دا بورد تا خیالو که بنتره و سرخپل رور راغلی ری ایبن بنتی سر دا مری ایبن راغلی ری نو بنتی لیو او ایبن لدوا که بنتو ایبن دا نو دی سر ایبنو ایبن دی نو بنتو ایبن لیو
او ابن الابن لدوا تو اختل ابوین دا وسر اخل ابوین دی نو اختل یو اخل ابوین لدوا که اختل ابن وسر اخل ابن نو دا طول یو مسئله دا پده پوشو لی ومن لا فرض لها من الإناث وأخوها عصبة لا تسير عصبة بأخيها ومن أو أغسو لا فرض لها جغزي فرز نبي أغزنانا جزي فرز نبي ومن لا فرض لها من الإناث أغسو كفرز مقرر حسو لنبي دا مؤنساتنا وأخوها عصبة أو داغيخ بلرور عصبي لا تسير عصبة بأخيها دغزنانا بفق بلرور باني عصبة نگر جيگي كالعم والعمة لك دا مري و ترور دا أو يوي ترده دا پلار خور أو دا پلار رور نگور دا عم دا پلار خور دا زي فرز ندا نو دا دا خپل رور سرا عصبة نگر جيگي دا خپل رور سرا عصبه کیگی نا ومن لا فرض لها من الاناث اغا سوک چه غیر پر مقرر حسنوی پا موانساتو کی لکترور و اخوها عصبتا او دا دیرور عصبی لکا دا دیرور ترده لا تسیر عصبتا دا ترور با عصبه او نگر جیگی بی اخیها پا خپل رورو المال كله للعم دون العمتي نو مال بطول دا ترشي او دا ترور با حسم نشي وأما العصبة مع غيره عصبة مع غيره دا سوغري فكل أنثى تسير عصبة مع أنثى أخرى عصبة مع غيره دا پخپل باندې مؤنث دي فكل أنثى دا هرغ مؤنث دي تسير عصبة مع أنثى أخرى كده عصبة گرزيگي خود بل مؤنث سرا كالأخت مع البنت لما ذكرنا قول دا عصبة مع غيره دا أعياني خور دا يا علاتي خور دا أعياني خور يا علاتي خور دا پخبل بان زي فرز دا او هر يو دا دينا عصبة گرزي پلور د مړی یا پلور د زوی د مړی د مړی خپل لور چی وی نو د مړی اعیانی خور یا علاتی خور دا د اغی سره ما عصبه ګرځي اجعل الاخوات مع البنات عصبه نو د مړی اعیانی خور یا علاتی خور عصبه ګرځي پلور د مړی یا پلور د زوی د مړی فدلتوي أما العصبة مع غيره هرچ عصبة مع غيره دي فكل أنثى دا أرغ مؤنث دا تسير عصبة كدا عصبة قرزيكي مع أنثى أخرى سرد بل مؤنث سرا كالأخت مع البنت لك خور كأعيانيوي أو كعلاتيوي دا دا مري دا لور سرا يا دا مري دا زوي دا لور سرا لما ذكرنا دا وجد اغه حدیث نه چې مخکې موږ ذکر کړی دی چې اجعل الاخوات مع البنات عصبة دا خبره خلاصه شوله عصبة بنفسه دی او په جندل چې هغه د مړي جز دی لکه د مړي زوی نوسې کړوسې وغیرہ
بیا د مړی اصل لے لکه پلار نیکه وغیرہ، بیا د مړی د پلار جز دے لکه رور رواره وغیرہ، بیا د نیکه جز دے لکه تر د ترزوی وغیرہ. په دغه کې دقه ترتیب واجب دی. عصبا بغیره دا څوک دی؟ عصبا بغیره اوسمه وی کنه سالور زنانه دی، دا مړی خپل لور، دا زوی لور، اعیانی خور، علاتی خور، دا پخپل باندې زی فرض دی. او ار یو د دوی نه پخپل رور باندې عصبا ګرځي. ٹھیک شولا، د مړی خپل لور دے سره چې د مړی زوی یو ځای شي نو عصبا شي، نو دا مقدم دی د چانه د مړی د نوسی نه چې د نوسی سره شي. ترتیب دی که نه؟ عصبا بنفسه هغې کې څلور واړو کې ترتیب و. اول جز د میت، بیا اصل د میت، بیا جز د اب، بیا جز د جد. نو دغسې عصبا بغیره اول خپل لور ده چې خپل زوی وسری، نو دا دې سره عصبه شوله، خو دا به مقدم شي د مړي د نوسی او د نوسی نه، دا به مقدم شي د مړي د خور او د رور نه. اعیانی وی که علاتی، ترتیب په دې کې راغی. نو دا مرګری سوال کوي چې کیا اسی طرح عصبه بنفسه، عصبه بغیره، عصبه مع غیره کی درمیان بھی واجب ہے؟ یعنی کیا عصبہ بنفسه ہر قسم عصبہ بغیره سے مقدم ہے یا نہ؟ عصبہ بنفسه خو طول مذکر وی کنا، او دا عصبہ بغیره او مع غیره دا مؤنثات تی، خو دوی سر خپل مذکر رور یو ځای کیږي وغیرہ. اب بیا دوی کم الحق للقریب ثم للبعید. عصبہ بنفسه او عصبہ نفس، عصبہ نسبی دا ختم شو، اوس عصبہ سببی پس رازو. و آخر العصبات، آخر دا عصبات مولا العتاقت، اگر مولا العتاقت یعنی معتق او دا معتق پلوان. عصبہ سببی مولا العتاقت او کدے پخپلنو، ثم عصبته على الترتيب الذي ذكرنا. معتق پخپل چوی نو دے عصبہ دے، دے بدا معتق مالیوسی کدا معتق زوی الفروز نو، عصبہ نسبی نو، نو عصبہ سببی معتق دے، معتق با میراث اخلی. او که معتق تے مخ کے مڑو نو دا معتق عصبگان با مال اخلی، على الترتیب الذي ذکرنا، اگر ترتیب بانا چه مخ کے منگ ذکر کر، ناغے کی با جز دا معتق لکا زوی، او اصل دا معتق لکا ناغ پلار نکر، او جز دا اب لکا رور وارا، او جز دا جد لکا ترو دا ترزوی وغیرہ. على الترتیب الذي ذکرنا لقوله علیہ السلام الولاء لحمة، یا لحمة كلحمة النسب، الولاء لحمة بالذم والفتح خويشي وقرابت، الولاء لحمة دا ولا چدا دا یو رشته دا، كلحمة النسب پشانتی دا رشته دا نسب، ولا شيء للإناث من ورثة المعتق، هیڅ شی به نه وي د مؤنثاتو د پاره، من ورثة المعتق د معتق په وارثانو کې، د معتق په وارثانو کې چې کومې زنانۍ هغې له به میراث کې څه نه ورکیږي. لقوله علیه السلام لیس للنساء من الولاء، نشته د زنانو د پاره ولا، ولا پیژنې دا معتق نه چې کم مال پاتې شي نه هغې ته ولا وایي. په دې ولا کې به ولا هیڅ شی هم نه وي. لیس للنساء من الولاء، نشته زنانو د پاره په ولا کې، الا ما اعتقنا، مگر هغه چې دې ښځو آزادول کړي وي، نو دغې ښځې ته به بیا میراث رسیږي.
گورا داسی یو زنانه دا او دا اغی یو غلام دی از فرزینو مخلم خا گل بی بی یو زنانه دا دا فرزینو دی دا دی گل بی بی یو غلامو گل دین نمیو دام فرزینو دی خواه که دا چاوی نزان پی ناغره دکی طالبانو تو ما مخ که دا فرزینو مونه گل دین و سیف دین و چراغ دین دا با میوی نو پکی یو گل با دین با میوی دینو نو طالبان را تا دا خوزا مگ لیدر دی دا ما یادو می استاس واقع لیدر بیل دی دا خوزا خفل یادو دا زمان زان لگل با دین دی نو که دا چاوی نو وی با دا خوزا زمان دا پارا فرزینو مونه دی گل بی بی و گل دینو نو گل بی بی و مالدار خزوا اخی زان لگل دین نو می غلام پا بایا اغشتیو نو دا گلدین چو نو دا خسلو سمالی پیدا کو رو رو بی دی گل بی بی لبی ورکو او دیر خ خدمت بیم کو و دا غیت نزل خوشو وی گلدین زمان دا اللہ دا ردار پارو ازاد کرلی نو دا گل بی بی چی دا نو دا معتق دا او دا گلدین چی دا نو دا معتق دی معتق نو دا گلدین چې آزاد شو نو بس دا د سرو دا نو دونه مال پیدا که چې لږې ورځې کې داسې خزانه ډکې کړې خو مور پلار رونه خویندې بال بچ هیڅ شی هم نو او مال یې داسې دا روپۍ را جمع کولو یو کوټه ډکه کړله او ناګانې دې روپو ته یې کتلو ډېرې خوشحالۍ نه په دې زړه سه چلو شو سترګې یې پټې کړې آخرت ته لاړو هغه ټوله کوټه د روپو ډکه تې په دا د چا دا د ګل بی بی د معتقه ده د عصبه سببي ده نو ټول مال یې د دې شو لیس للنساء من الولاء نشته د زنانو دپاره په ولا کې الا ما اعتقنا مگر هغه زنانه چې ازاده ولي کړي دې له ټول مال کېږي الا ما اعتقنا او اعتق من اعتقنا دا اوس بله مسله وګوره دا ګل بی بی چې و نو دی دا ګلدین آزاد کړ نو ګلدین ځان له ډېر مال پیدا کړ چې دی مالدار شو نو دم ځان له یو غلام واغست چراغ دینو چې چراغ دین یې واغشته سمو داغه خدمتو که خسرونو دا دم تیره خشوه چراغ دینه دا خدای پا نمی ازاد کری نو چراغ دینم ازاد شو دیم زان لمال گتی نو دا گلدین چی دا دیر روپه پیدا کرو بیا پرلس چلو شو مر شو کنه نا مالی چا تلاره گل بی بی تلاره نو لگه روزه چه تیر شوی چراغ دین تا چاوی چه حالا که اغا نیک بانده لسه چلو شو خو مر شو خواهوی مر شو جور ټق شو چې د دمړو چاو د مر شو اوس دې مر شو د دې مال سره سوکو د دم سوک شتنه نو چې سوکې نو نو د دې نیک معتق د دې چې نه خو ګلدین خو د نه مخ کې مړ دی نو په کار دو چې مالې ګلدین ته راغلې خو هغه د دې نه مخ کې مړ دی نو د ګلدین هغه معتق ګل بی بی چې وا نو د چراغ دین مال مغه ته لاړه اعتق من اعتقنا یا دا گلدین چه چا آزاد کرو اغا چا آزاد کرو اغا گل بی بی ونو مال اغی تلار لیسا لیسا ای من الولا ای الا ما آتقنا او آتق من آتقنا او کاتبنا دا بلا مسئله دا مکاتب پی جنه کنا دا گل بی بی چه ونو دی زان لگلدین نمی غلام واغشتا او بیا ورطه چه گلدینا چې کله زه مړه شم که نه نو زما د مرګ نه پس دې ته ازاد یې ښه کاتب نه دغه خو مدبر شو د کتابت خبره لومبی را دا ورپسې دا د مرګ والا به رستو وی دې ګل بی بی ورته وی ګلدینه ما له یو لس زره روپۍ راکړه نو ته دې ازاد یې وی نیکه لس زره به پیدا کړم پیدا یې کړو دې ورته نو نایکه په تمه ده چې دی پیدا کوي نو د خواري مزدوري کوله او پیسې یې را پیدا کړلې ورې کړې
نو گلدین آزاد شده تا مکاتب وی دا گلدین دا مکاتب ده او مکاتب گل بی بی ده نو بیا دا مکاتب مر شو دا گلدین چه مکاتب ده اخپل نیکی لی لزر روپه رسولی اس خود آزاد ده دیر پیسی پیدا کلی او دا دم پالوس چلو شن چه مر شو نو مالی چا تا دی گل بی بی چه ده نو دا دید پارا معتقه ده مکاتبه ده نو مال بیده تلاشی اون ده مسئله که دا سو آیا چه دا گلدین مکاتب که دخپل بدل الکتابت لزر روپه گل بی بی لی او رسولی او بیا تی مالدار شنو د ځان له چراغ دین واغشته په بیا نو چراغ دین سره هم سمودل ډیر خطر شنه ته یاله ک چراغ دین مال وی ول زر روپیه راکی ته د آزاد بیا ځان له خپل کار کې هغه خواري مزدوری کوله پیدا کړی ورې کړی نو ګل دین مخک مړ شو مال ګل بی بی تلا اوس چراغ دین مړ شو نو چې چراغ دین مړ شو نو په کار داری چې گلدین ته مال لاړ شي خو هغه مخکې مړ دی نو د گلدین چې کومه معتقه ده گل بی بی نو د چراغ دین مال هلته لاړه کاتبنا او کاتب من کاتبنا پوه شوې پې او پسې د دبرنا او دبرنا دا گل بی بی چې وا نو دې دې گلدین ته ویلې هلکه گلدینا وی چې زه مړه شم نو ته دې آزادې نو چې دا مړه شي نہ دا گلدین به آزاد شی نہ بیا چې دې مال را پیدا کی او بیا دې مړ شنو مال بیا دې مړې تل شنو مړ مالک کیږي سر مدبر کې بسنګ مسله جوړه کی دا خو نه جوړی دا جوړې دو چلے اشتره کنه اوس به جوړه کو دا شکار چې دا گل بی بی نو می خزه چې دا نو دا مالدار وا او دې ځان له دا گلدین نومې سړی غلام په بیه واغشته خدمتونه به ول کول بیا تړخه شو یا لکه وی چې زه مړه شم نو ته دې آزادې د کلي یو څو مشرانو مخکې ویل هلکه وی بس زما د مرګ نه پسته آزادې نو ده ته وی مدبر نو دا گل بی بی چې وه نو دا لیډره وه مالداره ښځه وه او لیډره وه او لیډرانو نه خو کله کله شان خطا شي دا سے خبر کئی چے خدای رسول ندی را لے گلے دا پا چوک کے ولالا و جلسے کولا او خلق و تراجمو او ناگانا دا کفر الفاظی دا خلی نویستن خدای رسول پسی گڑی وڑی خبر اکڑی چے خلق و اوریدن زندہ باد و مرد باد چگی و پسی اکڑن دا چے پوش چے دا پختان راجم شو او دا پختان قرآن و سرمن و باسی نو دو خپل دو پردی او دوی د چانه قرض کړه لاړه روس ته تختیده او تختیده له روس ته لاړه ده ځکه په دې علاقه کې اوس د دې جن خطرناک شو دا مسلمانان یې وجني له کفر خبرې وکړه نو دا خو لاړه ده روس ته تختیده دې خوا دا گلدین راغی او د کلي خلک یې راجمع کړه یه خلکه مسلمانانو تاسو ته خو پته چې زه د گل بی بی غلام وم او هغې د دې دومره خلکو مخکې ویلو چې زما د مرګ نه پس د ته آزادې نو هغه خو لاړه وروسته وتښتېدله اوس خو پاکستان ته راځي نه څه چل به کېږي زما سوال دی بس مشران ورسره شو قاضي صاحب لی بوته او ورته یې پوره الوی چې هغې په تحصیل کې جلسه وکړله او په جلسه کې دا د کفر الفاظ وې او بس هغه وتښتېدله او د روس نه خلک راغلي هغه وی چې هلته روس کې ده د ګورباچوف سره خوا کې ناست دی هلته رسېدلی ده به د دې د قاضي حکم وکړ چې دې الحاق کړی دی د دارالحرب سره داسې ده لکه مړه گل بی بی مړه ده گلدین آزاد شو پس د مرګ آزاد شو نو دا مدبر آزاد شو ٹھیک شولا اوس دې ځان له خواري مزدوري کوي او پیسې پیدا کولې او دې کې تبلیغ والا روس ته لاړه ده دا تبلیغ والا چې روس ته لاړ شي دا سره کافر وطن ته نه دي چاته نه وي چې مونځ کوه روژه کوه راځی چې ګشت وکړو دا پاکستان کې چې څنګه خبرې کوي دا ټکې هم نه وي بس هلته کې ښکلې جامې د مسلمانۍ اغوستې وي او تسبیح وسره مسواک وسره او داسې د زبرګانو په شان ګرځي دا خلک ورته ګوري الله وایي دا خو جوړ پیغمبران دي دا خو ډېر ښکلی خلک اورېږه موږ به هم داسې شو نو دوی په دې چل تبلیغ کوي او هلته کې زاړه مسلمانانو ته پوس هله دې کافر وطن کې چې ته مسلمان شته
وی او نو التزان رسی سیو تدم مسلمان رو من ستا تپوس لراغلی ناغی لزان رسی ندی پروس کی تپوس کو دل تسوک مسلمان شتا او د 400 نه گل بیبینو می وخه د پخوار اغلی را ډیر و خوشو مسلمان را به دې چې تپوس لیلار نو تبلیغ ولا ولا لا لا چل تور نه دا ته پجلا شو چې دغه پاکستان کې مسلمان هما خوال تپس یو دل تیر و تم سه قاضورات مخوڑلو دا غینا حالات داسی شو چی بیا جمده چا نپری خودلما نو بس دل ترو تختیدما خانو زوس مسلمان ایما چی تاسو مالا را لے دویتی آوی خدای با دیو بخی تخو پسی دک توبه و باسا اتایب من الذنب کم اللہ ذنب لہو توبه و باسا خوی ز مسلمان دی شما پا تعجبه وی نو دی تبلیغ والاتی آو بیتا پسی دک توبه و باسا چی بیا بدا چیسی میویلی داسی و بیا نو ایما مسلمان دیشی وی بیا پاکستان تو پلیش میں منگ دا سرائیو کا نزی مواری اخلو نو بس اغ گل بی بی خدا چیونا ال تا که پروس که غیر توبا ویستا وی بیا بدا سی خبری نکوما ال تا بیا مسلمان شو مرتد و مسلمان شو دوی چی واپس تشکیل که دا پاکستان تا نو زن سر ایرا وستا ریون تا بوت لاغ مشران و تا بس دا مسلمانی گی وی دا 400 که جلسو که او وای چې دا خزه چې دنو دا اوس بیا توبه استره او دا مسلمانه شوی دا چې بیا مسلمانه شه 400 والو ته زنده باد وي اوس به گلدین ته ګورغه بیا غلام شو نه پاغه یو ځل خدای ازادی راست راغه آزاد دی بیا نه غلام کیږي اوس گلدین پیو غزول استرګه پټکړي مال پاتې شو چاله به ورکیږي گل بی بی لب ورکیگی داغ مدبر چه خدا پاک داغ مال مدبر لورک پوشوی پی او دبرنا او دبر من دبرنا گل بی بی نمی خزوا او گل دین مدبر که او چه مدبر کنو دغه معامله اوشلا او بیا قاضی وی گلدین آزاد شو او گلدین زان لبیا چراغ دین واغشت او چراغ دین ته ویل چې زمړ شم نو ته آزادې او بیا چرته دی گلدینم د قصه غړې وړې خبرې وکړلې او لار فر ال الجبل دیم غرته او تختیر لا د تور غرونو سر ته ورسید او دی خواه تا چراغ دین خلق را جمع که سیبا زمان نیک خدا سویلو خواه خلا گرد ورد شو قاضیانو فیصله اکرلا تیک شولا قاضیانو فیصله اکرلا وی دا سره چی دینو بس دی ازاد دی و اغا بیا علتا چه تا تبلیغینو مسلمان که ره وستا و بس چراغ دین چی دینو اغا ازاد دی بیا دا بل کس چی دینو دی مر شو گل دین نو مال خوی گل بی بی تلا اوس و پس چراغ دین مر شو نو گل دین شتره نا او مال گل بی بی تلا را او دبر من دبر نا پوی شوی پا دی او جر را ولا ان او جر را ولا ان یا ولا راخ کلا چا معتقهن او معتق معتقهن صورت دا مسئلے دا سی دی چی یو غلام دی دا یوی خزی یو غلام دی دا یوی خزی او دی خزی نے اجازت واغشتو وی واده کوما غلام د خپل نیک د اجازت نه بغیر واده نشی کولی که وی که واده دا بزناوی گل بی بی یو خزلا
او دا غی غلام دی گلخان نمی دی دام فرضی نمونه دی خواه گلخان نمی دی نا دی گلخان دی خپلی نیکی تووی لی گل بی بی تا وی واده کو ما و تیزه اجازت تیو کا نا اغا دا چراغ بی بی سی کلی و دی خواه شولا وی چراغ بی بی سر واده کو ما نا دا چراغ بی بی نیک اجازتو کرو نا دا چراغ بی بی و دا گلخان واده وشو اور دا چراغ بی بی دا چاوین زرا دا خپل مولا پا اجازت باننے واده وشو دا دا چاوا دا دا خالد دا خالد وین زوا نا دا دے گلخان او دا چراغ بی بی بچی پیدا شو نا دا اولاد تابع دا چاری فکر کوا اولاد تابع دا مور دے پا حریت او رقیت کی اولاد تابع دا مور دے پا رقیت او حریت کی کمور اصلوی بچی ازاد دی کمور ونزوی ندا بچی غلامان دی او اولاد تابع دا خیر الابوین دی دینن کدا مور دین خو نو دا بچی دا مور پا دینو که دا پلار دینی خو نو دا پلار پا دین که پلار مسلمانو او مور یهودیو عیسایانو نو دا تابع دا خیر الابوین دینن دا دا پلار تابع دی او که مور کتابیو او پلار چه تا اندو نو بیا دا مور تابع دی دا مور دینی دا اندوانو نخده نو سورت دا مسئلے ایک نمبر حاشیہ کیو گورا ان عبد امرأت تزوج باذن امت الغیر فاعتق الغیر ایاها گورا دا خالد چرے نو دا اویل وی ما دا چراغ بی بی ازاد اکلا نو دا چراغ بی بی پا ازاد دو دا بچی ازاد شو او دا بچی چی مرشی نو دا دوی دا مال بچالا زی گلخان تا نزی زکا غا غلام دے نو دا خالد چه ده نو دا مال دا دی بچو نزان تراخ که خالد چه ده چراغ بی بی نیک ده اگه چراغ بی بی ازاد کرلا نو مال زان تراخ که دا چراغ بی بی دا بچو چه سمر مالی ابل وارسی نی نو طول بلار شی چالا نو دیکھوا گل بی بی خبر شلا نو گل بی بی وی ما دا گل خان ازاد که نو چه گل خان ازاد که نو دا بچی اس دا پلار تابی شو دا مور نا او دا گل بی بی چوا دا دی اولاد اغا طول ولا چون اغی زان تراخ کرا جر ولا آ جر ولا ان موت قهن نو دا دی گل بی بی معتق چه دی نا گل خان دی نو دا گل بی بی چه دا گل خان معتق را اغی دا دی بچو اگر میراث زان تراخ که پوشوی پی نو فا آتق الغیر ایاها فا ولد من هما ولد هو حر طبعا لأمهی نو چه مور ازاد شلا نو دا بچی اصل شو فا ان الولد یتبع امه فی الرقیت والحریت بچی تابع دا مور دی پرقیت و حریت کی و ولاؤہو لموالی امہی ولای دا مور دا مولا گانو دا خالد کی گی نو فا اذا اعتقد تلک المرأت عبدها چی دا گل بی بی خدا اولا گی دلا او خپل غلام ازاد کر نو جر ذالک العبد بی اعتاقها تقی عبد چی گل خان دی اگر راخ کل ولا پا خپل پا ازادو لدا گل بی بی ایاہو دلالا ولا اولده دا خپل بچو ولا راخ کل الى نفسه زانتا ثم الى مولاته بیا خپل مولا گے گل بی بی تا حتی اذا مات الموتق چی موتق مرشو ثم مات ولده ولده مرشو وخالفا موتقا ابیه او دا پلار موتقی پریخوا فولاه لها پوشوی پی زه په پوه شم تاسو په پوه شم تاسو دې بورته یو ځل بیا وګوره
گورا گل بی بی و وین یو اصیل مالدار خزوا او گل خان دا غی غلامو نو گل خان نه که تویل وی نه که واده کوما وی اجازه دا وی که وی سوک بکه وی چراغ بی بی لکر چراغ گنده دن لکر دیوی پرقی گیراد وی دا کم وی که وی دا سوک دا وی دا دا خالد خان وین زده کنه ویزا غمزه من خپلی تو تما یاد کدر بیکی تیک شولا خالد خان تیوی وی نیکی را لگلی ما چرا چراغ بی بی مال را که ویزا خو ما چلا نور کولا خوزا غمزه خپل رو بی منم در میکلالا نگل خان و چراغ بی بی خوزا خاون شو یو غلام دیو بلا وین زرا بچی پیدا شو دا بچی تابی دا مور دی نو چی بچی تابی دا مور دی نو دا بچو مال بچا لور رسی ابا خالد تزی دا با دا خالد غلامانی دا دوی چه مال پاتی کی گی نا با غط پاتی کی نا دیکھوا گل بی بیو خیار و وی گل خانوار ازاد میکڑی چه ازاده که نا دا بچی اوز دا پلار تابی شو او دا پلار معتق تبا دا دی مال لار شی پلاری والا ازاد کری لی دویم ازاد دی دا بچی ازاد دی مال با علت لار شی ولو ترك أبا المعتق وابنه عند أبي يوسف سدس الولاء للأب والباقي للابن يو كير خراكا أو لان لأوليك أبا المعتق أو بل أوليك ابن المعتق یو اب دا معتق پاتی ری او بل ابن دا معتق پاتی ری نو اب دا معتق تبا سدس سور که عند ابی یوسف دا ابی یوسف رحمت اللہ علیہ پنیز پانی پلار لبشپگم ورکی نو مال بشپگ زائے که پشپگو که یو پلار لپنزز ویلا ابن المعتق تبا پنز ورکی او یو پکی د ابد معتق ته به ورکی نو ابد معتق سره د ابن د معتق نه وارث د سدس ته خلافن او کده دی اب په ځای باندې ابو الابشی ابو الاب جد معتق شی نو بیا جد محروم دی اتفاقا او کل مال دا ابن شو او جد محروم دا اتفاقا ولو ترکا ابا المعتق و ابنه کچر دا معتق پلار پاتی او دا معتق زوی پاتی وی نو عند ابی یوسف سدس الولاء للاب شپگم ایسا پا ولا کی دا پلار شلا والباقی للابن او معتق زوی دا پارا باقی پینزی سیکی گی وعند ابی حنیفت و محمد رحمهم اللہ تعالی الولا کلوه للابن ولا شیع للاب ام دا مسئلہ دا چی اب او ابن دا معتق پاتی دی نو امام صاحب امام محمد صاحب طول مال دا زوی او اب دا معتق محروم ولو ترک ابن المعتق و جده کچر ابن دا معتق او نک دا معتق فالولاء كله للابن بالاتفاق امام صاحب و صاحبین و پمنس کے اتفاق دے مال ٹول دزوی دے دنی کہے سمن کی گی دا مسئلہ خلاص شوا اس بلا مسئلہ ہو رہا ومن ملک ذا رحم محرم منه عتق علیہ اگر سوک چی مالک شد یو زی رحم محرم زی رحم رشتہ دار توئی محرم اگر چاہتے چی نکاح و سرنکی گی لکا رور روار خورای خورز پلار نکتر ماما چی نکاح و سرنکی گی ندیت زی رحم محرم وی
ومن ملك ذا رحم محرم منه اغسوك مالك شو ذي رحم محرم عتق عليه نبدبان ازاد شو فبازار كي غلامان خرسي دل تپی ورلی تا و تو قتل تاوی دا خوب بس ارزان دینو اعلان او کچ پا 500 روپے یو غلام ارزان دی پا 500 خوچی لکیم نکی تا ای زبان پا کیوالم کار خدمت خبر آلکی مخونه پتو تاوی یو دو پا کرا یو دوی در کرا زدازان سر روان که ای دا پا 100 روپے دو شو چرا روان که چرا غیو مخیو که تا غیب لارو ده چا غلامو بابا وی تم پکیوی ویده تا خو آزاد شوی ما تا پا بای واقش ده نتا آزاد شو ده پا خپل آزاد شو ویده بل سوگ ده ویده ویده میرور ده خا کاکاجی تم پکیوی ویده تم آزاد شوی وی ما خوی چه پردی کسان علم نو کور که بخدمت کی خوزا اس خو میغش ده نو کاکا تم آزاد شو بابا تم آزاد شو من ملک ذا رحم اغا سوک چه مالک شده یو زی رحم محرم من حب دادو عتق علیه پدبانی با ازاد چی و یکونو ولا اهو لهو بیا ولا ده معتق با چا ده پارکی گی لهو ده معتق ده پارکی گی خوبی قدر الملک پا مقدار ده دا ملک دادو که ثلاث بنات لکه یو سره ده دا غدری لوریانی دی یو صغرا بیگم دا بل کبرا بیگم دا بل وستا بیگم دا زن تا یو کیر خراک آگا یو صغرا دا او بلا کبرا دا او بلا وستا دا دا دری جنکیوی او دا دوی پلار چه ناغا چه سر غلامو نو دا کبرا چه ونو دیر شروع پیر اوڑن او دا صغرا چه ونو دیر شم رو پیر آواغشتو او پا 500 روپی پلار واغشتو پا 500 دینارا دا پلار پا بای واغشتو نو چه سنگه واغشتو نو بس ازاد شو لیل کبرا 30 دینارن ولی صغرا 20 دینارن و فشترتا اباهما بالخمسین دی دوارو واغشت خپل بابا بالخمسین پا 50 روپے نو پا 50 بابا واغشتو او بابا چه ونو بس د پیسو خزانوا پیسو یه پیدا کرلی نو بس دا شوگر ملو پیپر ملو دا ٹول دا غشو دا بدا سووی یو 45 کروڑ روپو بے حساب کو قدرہ ملو نا 45 کروڑ روپو دی خدا رہ دلی بابا شو آنا گانا بابا مر شو اس دا دی بابا مال بچ سنگ تقسیم و دری لوریانی دی نو دا دریو لوریانو سویم ایسا کی گی پٹول مال کی سلسان پا شریک دا دی دریو لوریانو کی گی او یو سلس پاتش آغا دا چاشو آغا دا عصبو کی گی نو دا دو لوریان چی دا دیر شو او شل روپے را جمع کرده وی او پلار پا بای آغشتو نو پا دغی نسبت بانده دا دوی دا پات مال یو سلس دا دوی کی گی دوی عصب دی عصب سببی دی معتقان دی نو باقی مال د دوی په عصوبت کې گی ثم مات الاب و ترک شیئا بیدا پلار مر شو سشیت نه پاتې شو 45 کروڑ روپو کارخانه تی نه پاتې شوی فسلسان بینهن اثلاثا نو دو سلسا د دې دریو جنکو کې گی درې ځای بکې بل فرض په فرضیت باندې والباقی بین مشترط الاب اخماسا
باقی مال دو مشتریانو د پاره کیږي د پلار مشتریانو د پاره اخماسن پینځه به کی بل ولا ای په ولا سره ثلاثه اخماسه للکبرى درې خمسه د کبرى کیږي و خمسه هو للصغرى او دو خمسه د صغرى کیږي و تصح من 45 او د تصحیده مسلې به د پینځه سلویښت نشي. دا مسله جوړه کې نمر مکو کار دی دی روپو تو گورے تاسو اگا کبرا بیگم چی ناغی دا دیرش روپے را کرلی دا نوی نوی دیرش دا سغرا چیو ندی دا زاله زاله دو لوٹو نرشلو شد را کرلی دا پنزوز شوی نو پا پنزوز بانی چر گوٹی خرسیدن والا میں واقشتن دا پلار چر گوٹی والا مارشتن پا پنزوز باندی نو بیا دا سڑے چون ڈیر مالی را پیدا کر او مر شو نو گورا سلسان کی گی دے دریو جی نکو لرا نو مسئلہ کی چھ سلسان لالی لرا نو مسئلہ دا دریو نرا نو دا دری پا دے کے سلسان دو کی گی نو دوا دا دے دریو جی نکو بانے چھ تقسیمینو تقسیمی گی دا دو او دا دریو پا منز کے تباین دے قیدہ پا تباین کے دارا چھ کل رؤوس با موقوف کے نو دری رؤوس موقوف کا دے ذہن کے پٹ اس آتا دا ذہن کے دری موقوف اس آتا بیاو پسی راشا دا یو سلس چھ دے نو دا باورکو سغرا او کبراتا خو بے قدر مالیت ہما نو دا دے یوی درے نوٹ دی او دا دے بلے دو نوٹ دی دا یوی دیرش دی او دا بلے شل دی نو دا شلو او دا دیرشو پا منس کے موافقت بالعشر دی موافقت بالعشر پا نپوئے گی دا دے دیرو نا دا لگو پا مقدار کمی کا نو دا دے دیرو نا دا دی پا مقدار چی دی لرک لنو سو پاتی شو یو او دا دیری دی دا شل نو دا دے شلو نا دا دے لسو پا مقدار لرکا نو سو پاتی شو لس پا لس چی لس یو خوا پاتی شو لس بل خوا دیتوی موافقت بالعشر نو قیدہ پا موافقت بالعشر کی دارا چی دا دے دیر شو عشر سو جوڑی گی دا دیر شو عشر دری او دا شلو عشر لسما دوا یعنی دا دری نوٹا او دو نوٹا نو دری او دو سو شو پینز نوٹا نو دا یو حساب من دا با پینز زائے کو نو چی پینز زائے کو نو دری پینز میں با کبرا لور کو او دو پینز میں با صغرا لور کو دا بدا سی لکا دری سر او دو سر پینز سر نو یو روپے یو حساب پا پینزو سر انہ تقسیمے گی نو دا پینز با موقوف کو نو دری دی وقتی موقوف کریو او پینز دی اس موقوف کرل نو دا دری موقوف او پینزه موقوف دا دیخ پل منز که نسبت اگورا نو دا دری و دا پینزو پا منز که تباین قیده پا تباین که دادا چه کل دا احده مالا پا کل آخر که ضرب ورکا دری و دا پا پینزو که ضرب ورکا سو تین پنجه پندرا نو دا پندرا چه دی نو دا مضروب دا مسئله شو اصل مسئله که با ضرب ورکی اصل مسئله دا دری و ندا پا پینزل دسو که ضرب ورکا اصل مسئلہ دا دریونا پا پینزل لسو که دی ضرب ورکا 15-45 تول مال پینزل سلویخ زایا کا اس راشا دا دریو جنکو پلاس که پا فرضیت بانی سونه ای سلا دوا پا دریو که دوا دوولا پا پینزل لسو که ضرب ورکا مضروب دا مسئلے که ضرب ورکا نو دو چه پا پینزل لس که ضرب که سو دیر شو دیرش پا دریو جنکو تقسیم کا لس دا یوی لس دا بلی لس دا بلی او بیا د دو صغرا بیگم او کبرا بیگم پلاس کې یو حصہ و پدریو کې هغه له په 15 کې ضرب ورکنه سو شو 15 ضرب 1 15
دا 15 با په 5 تقسیم کی زکه 3 نوټه د یو دی او 2 نوټه د بلی دی نو دا 15 کې په 5 تقسیم کې نو څو تی راځي 3 نو 3 زله 3 دا به کوبراله ورکی 3 زله 3 سو شو 3 × 3 = 9 او دا صغرا 2 نوټه نو 3 له په 2 کې ضرب ورک نو شپږ مار ختم شو نو ګورا د کوبرا بیگم لا لس په فرضیت ورکړی شو نه و ته په عصوبت ملو شو نور لس شو او صغرا بیگم ته لس په فرضیت او شپږ په عصوبت نو سو شو شپاړس د دې شو او وستا بیگم ته یوازې په فرضیت باندې لس روپۍ ملو شوي دی او د عصوبت اغیسه نشته لري نو نور لس او شپاړس دا سو شو نورلس او شپاړس پینتیس پینتیس او لس سو شو پینتالیس نو هغه 45 کروڑ روپو هغه مال د بوډا په دې طریقه تقسیم شو چې نورلس کروڑه د کوبرا بیګم دي شپاړس کروڑه د صغرا بیګم دي او لس کروڑه پکې د وستا ورسېدله بس دی